هندي وزیر اعظم نریندرا مودی په نړیوالو هیوادونو ټینګار کړی چې د ترهګرو او د هغوی د ملاتړو پر ضد دې یو موټی شي. د نوموړي په وینا د دې یوازنۍ حل لاره دا ده چې نفرت په همغږۍ او تباهي په پرمختګ بدله کړل شي. نریندرا مودی دا څرګندونې د جمعې په ورځ د جنوبي کوریا سرخار سول کې د امن یوې جایزې د ترلاسه کولو په وخت وکړې. د بنگلادیش سرخار ډاکه کې د جمعې په ورځ خلکو د هغو اویاو مړو شوو کسانو لپاره ځانګړې دعاګانې وکړې چې د زیارت په ورځ په یوه ودانۍ کې د اور لګېدو په پیښه کې مړه شوي وو. په دې کې برخه اخیستونکی یو کس وایي: خدای ته به دعا کوو چې په دې پیښه کې د وژل شوو کسانو روحونو ته آرام ورکړي. په بنگلادیش کې د قوانینو نه عملي کولو او قانوني کمزوریو له وجې اکثر دا ډول پیښې رامنځته کېږي. د کولمبیا په کوکوټا ښار کې د جمعې په ورځ په زرګونو خلک په داسې حال کې د موسیقۍ پروګرام ته ور روان دي چې له بحران سره مخ ګاونډي هېواد وینزویلا کې هم د مالي مرستو لپاره د موسیقۍ پروګرام کیږي.